ابل چې چا میسیج راوسته وي ما ته ول مولوي صاحب زه د چا سره ناستم زما اصل موضوع دا ده خبره په ځمن کې رااله ما ته ول مولوي صاحب ما چا سره ناستم د کالج الک دی نو مارتل زه شولم د بیانونه اوره دا ډیر ملا دا وای هغه ما ته ویل دا غټ ملا دی ما ول و غټ ملا دی ډیر شملا دی خیر الک دی رقم چرته ویلو وای ما ته ویل زه سوال در شم ته د مولوي صاحب سره که غټ ملاو درو به شي ول مارتل سوال را ورشه ول درته ویل سوال دا دی هغه کم صحابي دی چې په جهنم کې دی هغه کم صحابي دی چې په جهنم کې دی ما ورته ویل ظالما صحابي او جهنم څومره تاولي دا خلک ولې دومره پر غلطه روان دي ته صحابه کرام دا پر کې دي زموږ د صحابه مر الله توای یا الله تعالی ما راځي څه زرازي صحیح شو مر الله توای یا الله تعالی ما راځي څه زلتا راځي الله صحابه تویل ول زلتی راځي ته لما راځي صحابه ته ویل الله یو صحابي ته نه دی ویل ټول صحابه کرام واغه الله ویل زدر ترازی متی را ترازی مجو توای یا الله زرازیم تر ترازی صدا مجو د صحابه په مابین کې فرق دی او نن وتا ته دا مسله در پیښه شوی ده چې هغه کم صحابي دي چې په جهنم کې دي کستا پلار مړو کزه دا درته وایم چې ستا پلار په جهنم کې دی مړی په ټول ژوند په د مولوي صاحب په سلمنځ نه کوي او دلته ستا فکر دا دی چې هغه کم صحابي دی چې په جهنم کې دی ټیک دی په جنگ کې صحابه کرامو جنگونه وکړلو چا څه مطلب چا پټو پټ کړی وو چا یستن پټ کړی و د الله رسول دا جهنمی دی نو جهنمی دا معنا ده هغه ورځ په جهنم کې دوی بو درې بو نو دا ترنن ورځ تا سوال ودرې دی حال دا دی د غسل فرض نه دي در معلوم حال دا دی چې تا ته د اوداسه فرض نه دي در معلوم مسله رااله د ابوبکر صدیق په کورنۍ ته ودرېدله که د محمد رسول الله د یارانو کورنۍ ته ودرېدله او تا ته شک در پیدا سوی دی اوس نو لوی ملا و دا ملا ته بیا زه منافق وایم لوی منافق ته پر دې معلومه یې چې و تا ته ستا د سوال جواب درکړي العیاذ بالله استغفر الله دا چې د سړي ناسته د چا سره یې په مذهب به د هغوی په مذهب د الله رسول فرمایي که ته څوک معلومه یې چې دا ښه دی که بد دی یار یې معلوم که ناسته ولاړه د چا سره کې ناسته ولاړه د قادیانیانو سره وله په خدای قسم دا ښه سړی نه دی کې ناسته دی ښه سړی و ناستې د بدو خلکو سره و د الله رسول فرمایي کې معلومه یې دغه حساب او دی ډېر بد سړی و د ښو خلکو سره ناسته و دا ښه سړی انسان د خپل خلیل د خپل یار د خپل دوست په مذهب راځي دا چې سړی غامدي وابل ګوري تا به ودې خبرې ته ودرې د قیامت په ورځ به الله تا ودرې د ټولو صحابو په مخ چې تا ویل هغه کم صحابه دی نو دا څنګه خبره سوله د الله رسول فرمایي وای الله رب العزت چې کله پیغمبر علی السلام پیدا کوي عبد الله ابن مسعود روایت د ټول دنیا د انسانانو زړه ته الله رب العزت متوجه سو څنګه د الله سره شای توجه خو زما استاد لپاره ده متوجه سو چې هغه پاک زړه منور زړه خوندور زړه اعلی زړه معظم زړه ولو هغه د محمد رسول الله لپاره منتخب کړ هغه زړه الله هغه د محمد رسول الله د ځان لپاره بیا الله رب العزت متوجه سو چې څنګه د الله سره شای انسانانو ته الله توجه ورلک الله منزه دی پاک ته توجه سره د عبد الله بن مسعود قول دی مفتی شفیع صاحب حدیث نقل کړی چې متوجه سو هغه پاک زړونه پاک چې ډیر پاک زړونه وو ډیر منور زړونه واغې صحابه وو ته ورکړه هغه صحابه هغه د پیغمبر سم یاران کو هغه دوستان دا الله رسول فرمایي او دلته توای چې دا جهنمی څو هغه صحابه را ورشه چې جهنم خبر اخلاص ولا لا پر دې معلومه یا سبحان الله الله چې د چا سره ایمان اخلي بیا دا چمن ور باندې شروع کی الله چې د چا سره ایمان اخلي روایتو کې راځي مقداد رضی الله تعالی عنہ د عبد الله ابن عمر سره له شاشه تو میمه چې موږ بولو دارال
څه تنازع رااله پر خبره باندې حضرت مقداد رااله حضرت عمر فاروق دی ویل ول حضرت ستا د زوی سره زما داسې مسله رااله او دا دایره ته وویل حضرت عمر فاروق ویل پر ما نظر د نظر زه به د زوی ژبه ورکاټوم د زوی ژبه ورکاټوم ولې ویل چې دا د پیغمبر اسلام صحابي ته بد ویلي مطلب یارانو دوستانو خامخا خبره سره راغلي بیا عبد الله ابن عمر جن ورکسل بیا یاران د حضرت عمر فاروق ټول باندې مرکه کو چور د خدای د پاره ما معاف صحابه کرام را حضرت عمر فاروق ته ویل چې تو څه شور سره وکي انسان دی خامخا به خطا جن کیږي د ویلې حضرت عمر فاروق ورته ته ما پرېږد زب یو داسې طریقه یو داسې سنت یو داسې قانون جوړ کم په آینده کې کچا د الله د رسول و صحابه ته بد ویل بس سزا به دای ژبه ورکاټول ما پرېږدي زه د خپل زوی ژبه ورکاټوم ما پرېږدي دا به سنت سی بیا تر قیامته پورې هغه ډېرې زارۍ ورته وکړي ډېرې خواستې چې مه کوه امیر المؤمنین مه کوه انسان دی خطا جن سوی ده بیا د ډېرې صحابو د مرکو د جرګو د خواستیو د زارۍ په خاطر یې معاف کړي که نه ته ما پرېږدي زه به د خپل زوی ژبه ورکاټ کړم زه به د خپل زوی ژبه زوی کوم صحابي ولو زه به ژبه ورکاټ کړم دا به د قیامت د سنت چې که چا صحابي ته بد ویل هغه به چیش کوي هغه دی بیا دغه سړي ژبه ورکاټوي نو دغه هلک چې وایي هغه کوم صحابي دی چې په جهنم کې د ژبه به نن کاټ سوی وایي چې دا اسلامي حکومت وایي که نه مجال دی څوک صحابه ورته بد ووایي مجال و چا صحابه ورته بد ویلي ازادي ده زړه دې غواړي هغه کتاب ګوره زړه دې غواړي تنوي صاحب له سړی رالی ول حضرت معاویه پر حق ایا حضرت علی کرم الله وجهه څه خبره ما بینځ کې راغلی دغه ورته ویل تنوي صاحب ورته ویل د حضرت معاویه دا سزا بس چې 1400 کال بعد ته پکې غیر ستا مردار خپل وګوره ستا د منحوس چهره وګوره ستا د منحوس ژوند وګوره او خبره د معاویه وګوره چې معاویه ملامت وکړه علي ملامت د معاویه دا سزا بس ده چې 1400 کال بعد یو سړی پر معاویه باندې خبرې کوي ته نه په خبر به دا خبره شان وشا کشمیری صاحب رحمه الله لیکلی اذا کله کله نه خلک کتابونه شروع کی بس خاص د صحابه او د جنگ ځای له ورته بیا کله په نیلامګر کې پښتنه جنې وسیا کم جنگ و چې دونه صحابه پکې نو بیبي عائشه صدیقه او حضرت علی کرم الله وجه ما بین څه خبره راغلی و الله فرمایي زه د دوړو سره راځم بیبي عائشه صدیقه وایي انوار الباری مولوی صاحب فرمایي چې الله ماته د پیغمبر علی السلام سره لاس زامن را کړی وای لاس اوس یو زویم د اولاد نه دی اولاد نه دی سوی د پیغمبر اسلام چې لاس زامن را کړی وای دومره به نه وي خوشاله سوی لکه دا خبره چې زما او د علي په مابین کې اختلاف نه وي چې زه په دې خبره څو خوشاله کړم په چون کې منافقت او يهوديت او هغه سبائیت بس هغه خبرې سره جوړول یو بل ته رسول قرار به جګړه او فساد نه جوړ صحیح سره دا خبره ویله هغه کوم صحابي دی چې په جهنم کې دي غټ ملا دی پښتنه جنې وکړه پر موږ دم لعنت نعوذ بالله زموږ پر علم دم لعنت چې زرا ولاړېږم دا خبره کې پیدا کوم کوم صحابي روایت کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اعلان وکړ چې د چا کور والا کافر ده هغه دې خپل کور والا پریږدي چې د چا کوم شي خاوین کافر دی دعوت ورکا وې مناله څه خبره ده نه مناله پریږدي حضرت عمر فاروق دوی کور والا وی دواړي کافر وی دعوت ورکي هغه موږ ایمان نه راوړو دواړو تیول پر ما تعالی قیاس زایز مشتیلار سره جدا دوه کور والا او ته د الله او د رسول په خاطر طلاق ورکي او ډیر صحابيات داسې وي چې هغه خپل خويندانو ته دعوت ورکړي چې اسلام راوړه کني اسما او تعالی سره جلا ده هغه اسلام نه راوړو ول ما او تاسو سره جلای خپل کار کوو زه خپل کار کوم دا صحابه او دا صحابه کې سړی ګرځي هغه کم صحابه دي چې په جهنم صحیح سو بیا روایت کې راځي سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه ایمان راوړي چې ایمان راوړي مور خبره سول مور ورته ویلې قسم وکړي پر ما خوراکم حرام شاکم حرام ناستم حرام زب نکشنم او ستا سره خبرې حرامي دا پرېږده دا ایمان درې ورځې تیرې سوې نه خوراک وي نه شاک وي خیر بېهوش چې بېهوش سوله بیا په هوش کې راله سعد بن ابي وقاص راله ورته ویل مورې ته څه وایې دی ورته حق نه در بخشم شیدې نه در بخشم ایمان به پرېږدې دا محمد به پرېږدې
خپل لارې له به راځې ده ورته ویل مور هغه وله ها ول اوس ستا یو روح دی دی ول ول چې ستا زر روحونه سي زر او هر روح دی دغونه په خوارۍ خېږي لا یې په رب که پرېږده دا ایمان ستا یا محمد رسول الله زیاته دې پشه خپله چې ستا زر روحونه سي زما ادې پر ما دې حق فرض دی خو دلته د محمد رسول الله په مخ کې بیا یو شی نه دی چې زر روحونه دې سي واره یو روح ولاړ سي بیا بل لاړ سي بیا بل لا په رب که زه محمد رسول الله پرېږدم خوښه دې خپله ده دا چې شو دا صحابه کرامو نو و چې سړی وایي هغه کوم صحابي دی چې په جهنم کې نو سعد بن ابي وقاص خو نه و د سعد بن ابي وقاص یاران خو وو صحابه کرام هغه کوم صحابي دی چې سعد هغه حال دی نو د یارانو بیا څه حال سبب بیا د میټریک په امتحانو کې دا پرچم را سوال هم راسي چې هغه کوم صحابي دی چې مونږ تولا شاه بخاري صاحب ویلي ولتي صحابه ته بد ما وایاست کتا صحابو ته بد وویل د پیغمبر علی السلام په ختم نبوت کې شک پیدا کیږي او که څوک پیغمبر علی السلام ته بد وویل د الله په وحدانیت کې شک پیدا کیږي صحیح سلو موږ وایو چې الله واحد لا شریک ذات دا مشته چا ویلی دا محمد رسول الله ویلی نو که خبر رااله نعوذ بالله د محمد رسول الله و خلاف ته ودرېده چې خلاف یې ویلی دی نو چې محمد رسول الله خلاف سو نعوذ بالله دا الله وحدانیت ډایرکټ ولاړی ختم سلو ولې چې محمد رسول الله خلاف وای ګوره چې گواه د دروغ گواهی ورکړي نو خو ډایرکټ خبره نه دا واقعه هغه درواغ سو دا نه دي چې خبره و گواه ته ودرېده و هغه قصې ته ودرېده چې قصه درواغ سوله نو که چیرې موږ نعوذ بالله د محمد رسول الله چې کوم رسالت دی د کوم خبره ما او تا ته کړې په کې شک پیدا سو د الله په وحدانیت کې شک پیدا سو نو عطا شاه بخاري صاحب ویلي ورته په صحابو کې شک مکوئ که په صحابو کې شک پیدا سو د محمد رسول الله په ختم نبوت کې شک پیدا کیږي ولی ما او تا ته د صحابو صدا خبره را نقل شوې ده صحابو دا گواہی ورکړې ده چې محمد رسول الله خاتم النبیین د الله رسول نو چې دلته صحابي نعوذ بالله درواغ سو د صحابي چې کومه گواہی دا غم درواغ سو ډایرکټ خبر رااله محمد رسول الله ته ودرېده دا غپ نه ده چې تر ولاړې جوا یارا کم صحابي دي چې هغه العیاذ بالله د امام حسن پر قبر باندې یو سړي بولی وکي د امام حسن پر قبر یې بولی چې دا بولی وکي بس دا ژغه د سپیس هغه چیغې به ویلې نارې به ویلې هغه سپی چې څنګه نارې وایي بیا مړ سو چې مړ سو په قبر کې کښېښوي د دې قبره څه هم د سپي ږغ تا چې سپی یې ښخ کړی تا به ویل سپی یې ښخ کړی دا د چا دا د امام حسن په قبر باندې بولې وسو بیا پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي وخیر القرون قرنی بهترین زمانه چې دا غزما د صحابو بهترین زمانه زما د صحابو وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم بیا زما د صحابو ورسته د تابعین زمانه ده بیا د هغه څخه ما بعد د تبع تابعین زمانه ده نو لهذا الله في اصحابي وبيرجي د الله سا وبيرجي زما د صحابو مبارک چې بدر پسې ونه وایي پیغمبر اسلام فرمایي عن قریب به داسې زمانه راسي چې خلک به زما صحابو ته بد وایي خلک به زما صحابو ته بد وایي د الله رسول فرمایي سلام ورچوه ډوډۍ مو ورسره خوره شاک مو ورسره کوه او واده مو ورسره کوه واده مو ورسره کوه عن قریب به داسې زمانه راسي هغه زمانه ما ته په خپلو سترګو ویني او کچا د صحابو د دشمن سره یاري وکړله دا ګویا تا د صحابو سره خپل دشمنی چې دا غي اختیار تا د صحابو سره خپل دشمنی نو محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الكفار محمد چې دی د الله فرمایي زما رسول دی د دې چې کم یاران دي دا ډېر پر کافرانو باندې غضبناک دي او رحماء بینهم په خپل پاس کې ډېر رحم دل دی او ډېر رحمت والا معامله ده خو دوی خبرې درته وکړي عزیزان یو خبره د سید وه چې پر سید یې کهاني جوړه کړې وله او ډېره بې باکه بې غیرت ده بې ضمیره بې لارې ډېره کفریه خبره یې جوړه کړې وه چې ګر سره پر کافر هم سړی نه کوي تا د سید قوم یاد کوي تا سید یاد کوي ستا پر اوم پشت له لعنت
ستا پر اوم پشت او دویمه خبره دې ځای ته راغله چې کوم صحابي دی په جهنم کې دی پر تا دې لعنت دی که نه په پوه په دې خبره الله دې تا ته معافي وکړي الله دې پوه او که په پوه بیا طلبه تلاشې نو بیا خو معلومه خبره ده د الله رسول خوا به دی ناراضه کېږي د الله رسول فرمایي چا چې زه زهیر کړم چا چې صحابه زهیر کړو هغه زه زهیر کړم چا چې زه زهیر کړم هغه الله زهیر کړي چا چې الله زهیر کوي نو هغه به جهنم بس خبره خلاصه ده خیر عزیزان الله رب العزت د صحابه احترام قدر مشترک نصیب الله دې د جنډۍ لاندې موږ د قیامت پر ورځ راکو الله دې د شفاعت مشترک نصیب الله دې د دشمنی وساتي الله دې د بغض وساتي الله دې د محبت را نصیب کړي الله دې د اهل بیت محبت مشترک نصیب الله دې د هغه ورځ وساتي چې ما او تاسو سید په کم نظر ورته وګوره لکه هیڅ قوم ته نه دي کتل سړی په کم نظر ورته وګوري لیکن د محمد رسول الله سبحان الله الله دې زموږ ته پرده وکړي الله دې ویل اوریدل قبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات د محمد رسول الله هغه نیک شایسته طریقې را نصیب کړي الله دې موږ ته مرګ پر دې تور راکړي چې موږ مرو دا ویلا اله الا الله